ریشو تاسو الریډي پیژندلې ده چې ریشو زموږ سره ټو کوانټیټیز کمپیر کوي، خو دغه ټو کوانټیټیز به دا په دې کې موږ یو شرط ویلو چې دا دوانه کوانټیټیز به کوي دا به سیم کایند وي، مطلب سیم یونټ سره به تعلق ساتي. اوس که چېرته تاسو سره دې ټایپ کې موږ سره ریشو راشي چې x ریشو y and y ریشو z، نو دا به تاسو څنګه سال کوئ او په دې کې چېرته تاسو MCQs یا کوېسچن راشي نو هغه به تاسو څنګه سال کوئ. السلام علیکم. څنګه چې تاسو ته په سٹارټ کې ویل چې دغه ټایپ ریشو چې تاسو به څنګه فایند کوئ، نو دغه ته یو سپیسیفیک نیم وایي چې هغه د موږ سره کنټینیوډ ریشو. نو په دې باندې ډیفرنٹ ټایپ کوېسچن راځي، خو موست چې کوم ریفیټ کیږي په ډیفرنٹ ټایپ ټیسټونو کې هغه موږ په دې ننني لیکچر کې انکلوډ کوو. نو دا لیکچر امپورټنټ دی ځکه چې د دې نه خامخا کوېسچن راځي، نو دا به موږ څنګه سال کوو. نو فرست اف ال راځو کنټینیوډ ریشو ته چې دا وایسته او د دې دغه چې کوم میتھمیټیکل فارم دی دا به موږ سره څنګه راځي. نو راځو فرست اف ال کنټینیوډ ریشو ته. نو کنټینیوډ ریشو زموږ سره اصل کې بیسیکلی دا کمپیریزن دی د مور دین ټو کوانټیټیز. که ستاسو خیال نو ریشو زموږ سره د ټو کوانټیټیز په درمیان کې کمپیریزن و، خو دلته زموږ سره کنټینیوډ ریشو کې به زموږ سره مور دین ټو کوانټیټیز یا به 3 یا مور دین 3. نو راځو where two ratios x ratio y and y ratio z are expressed in the form of، نو په دې فارم کې به مونږ دا 2 ratios چې کوم دي مونږ سره 3 ratios راغلي دا مونږ ایکسپریس کوو. نو د ریشو اسکار نو دې قسمه ایکسپریشن ته مونږ وایو کنټینیوډ ریشو چې کله مونږ سره په دې فارم کې راشي. نو راځو ډیفینیشن ته چې د کنټینیوډ ریشو ډیفینیشن څه دی. ا کنټینیوډ ریشو از ا کمپیریزن اف 3 or more quantities. نو دلته تاسو ته الریډي په ډیفینیشن کې ویل دا به زموږ سره 3 quantities یا به مور دین 3 quantities. که 2 راغی نو دا تاسو ته الریډي فتره چې هغه موږ سره بیا ریشو وي، خو هر کله چې موږ سره 3 راشي یا مور دین 3 راشي نو هغه به تاسو ته الریډي په کوېسچن کې درکړي وي. نو دې ته موږ وایو کنټینیوډ ریشو، خو دا په یو خاص اډر کې وي، به ترتیب نه وي، مطلب یو خاص ترتیب سره وي. نو دا به مونږ لیکو په دې فارم کې. دلته ما تاسو یو پوینټ لیکلی دی چې وایي ته به مونږ کامن ټرم وایو، ځکه دا وایي زموږ سره کامن ټرم دی. دا ځکه کامن دی چې دا پرې دواړو کې په دې فرست ریشو او په دې سیکنډ ریشو کې دا مونږ سره یو شان دي. دا دې نه به مونږ 1 راوالو، دې ته مونږ به وایو ریپیټډ، دا 2 ټایم ریپیټ شوی، نو ځکه دې ته مونږ وایو کامن ټرم of the d ratio. نو د دې ریشو مونږ سره دی وایي ته مونږ سوي کامن ټرم اف دیټ ریشو. نو دی وایي نو مونږ یو راولو، x چې کوم دی دا مونږ سره په خپل ځای راغی، وایي نه مونږ یو راواستو او z په خپل ځای. دا زموږ سره کنټینیوډ ریشو فارم. نو دې قسمه ریشوز ته مونږ وایو دا کنټینیوډ ریشو چې دې فارم کې مونږ سره راشي، او دی وایي ته مونږ وایو کامن ټرم. نو دا زموږ سره هغه بیسیک کنسپټ د کنټینیوډ ریشو. اوس راځو په دې باندې ایگزامپلز ته چې هغه کم ټایپ ایگزامپل چې په دې باندې راتلی شي او هغه مونږ ایزیلی څنګه حل کوو. نو راځو فرست اف ال ایگزامپل ته. خو دا ایگزامپلز ډېر زیات امپورټنټ دي ځکه چې د دې نه خامخا کوېسچن راځي په ټیسټونو کې. نو راځو فرست ایگزامپل ته. نو فرست ایگزامپل زموږ سره دا دی چې په ایگزامپل کې موږ ته وایي چې if a ratio b equal to 2 ratio 3 and b ratio c equal to 3 ratio 4 find the continued ratio between the quantities a b c. a b c په منځ کې کنټینیوډ ریشو فایند کول دي او موږ یې الریډي ویلیوز راکړي دي. نو دا ډېر سمپل کوېسچن دی په کنټینیوډ ریشو باندې. نو په دې کې موږ به یو میتھډ زده کوو، هغه میتھډ به انشاءالله په نیکسټ ایگزامپل کې تاسو ذهن ته راځي، خو په دې کې به صرف تاسو ته هایلایټ کوم. نو که ستاسو خیالي اوس راځو سلیوشن ته، چې په سلیوشن کې موږ ته څه وایي، نو بیا هغې نه پس تاسو ته بیا هغه کلو در کومه. The given ratios are موږ سره دا ratios already given دي چې a ratio b equal to 3 ratio 2 ratio 3 b ratio c equal to 3 ratio 4. نو تاسو ته ما دا کنسپټ په ډیفینیشن کې وې، په بګیننګ کې تاسو ته ما دا خبر وکړه چې تاسو به کنټینیوډ ریشو په دې فارم کې لیکئ. نو a b c ځکه چې دا موږ سره ریکوایرډ دی چې تاسو د a b c په منځ کې هغه کنټینیوډ ریشو فایند کړئ. نو دا ما فرست اف آل ولیکل. نو a موږ سره دی 2 او بیا ریشو 3. اوس
زموږ سره بی چې کوم دی دا دلته بیا 3 دی او بیا ریشو سی زموږ سره 4 دی. نو که ستاسو خیال تاسو ته ما ویلي وو چې دې ته موږ کامن ټرم وایو ځکه چې دا په دواړو کې سیم دی، نو دې نه به تاسو یو راوالي او 2 په خپل ځای شو او 4 په خپل ځای. نو دا زموږ سره هغه ریکوایرډ کنټینیوډ ریشو چې کومه موږ ته ویلي وو چې تاسو دا د اے بی سی په منځ کې هغه کنټینیوډ ریشو فایند کړئ. نو دا زموږ سره هغه ریکوایرډ انسر. نو اوس راځو سیکنډ اگزامپل ته. نو دلته خو تاسو که خیال دلته زموږ سره 3 سیم دي، خو که چېرته تاسو سره ډفرنټ شي نو بیا به تاسو څنګه سال کوئ. نو راځو سیکنډ اگزامپل ته. سیکنډ اگزامپل کې موږ ته دا وایي چې د ریشو اف خدیجه سیوینګ ټو مریم سیوینګ از 5:3. د خدیجه سیوینګ او د مریم سیوینګ چې موږ سره په دې ریشو باندې دیو سیوینګ کوي، خو بل طرف ته چې کوم دی د مریم چې څومره پیسې سیو کوي د عایشې سره د هغې ریشو دا 1:4. نو تاسو د دې درې واړو چې کوم خدیجه ده، مریم ده او عایشه دې درې واړو په منځ کې تاسو کنټینیوډ ریشو فایند کړئ د دې د سیوینګ په درمیان کې بټوین دیر سیوینګز. نو سولوشن کې که تاسو خیال نو فرست اف آل به تاسو څنګه چې موږ فرست اگزامپل کې اے بی سی ولیکل دغه شان موږ سره خدیجه شو، مریم شو او عایشه شو. نو د خدیجه او مریم په منځ کې اول تاسو د دې دوه په منځ کې ریشو ولیکئ چې خدیجه او د مریم په منځ کې زموږ سره 5:3 وو. بیا مریم سیوینګ او د عایشه نو مریم موږ سره 1 او د عایشه چې کوم دی هغه زموږ سره 4. نو اوس که په فرست اگزامپل کې تاسو خیال نو فرست اگزامپل کې زموږ سره دلته دا کامن او 3 او دلته موږ سره 3 خو دلته زموږ سره اوس ډیفرنٹ دي. نو دا به تاسو څنګه سال کوئ. نو څنګه چې ما دا ایرو کړی دا نو په دې طریقې سره به تاسو دا ټایپ کوېسچن سال کوئ چې کله تاسو سره 1 ټرم تاسو سره کامن نه وي. نو تاسو به فرست 5 او 1 کراس ضرب کوي، بیا به 1 او 3 کراس ضرب کوي، بیا به 3 او 4 کراس ضرب کوي. دلته ما لیکلي دي چې 5 کراس 1 نو دې نه 5 بیا 1 کراس 3 1 کراس بیا 3 نو دلته موږ سره 3 کم 3 راغی، بیا 3 کراس 4 نو 3 4 12 نو زموږ سره دلته راغی 5 دلته راغی 3 او دلته راغی 12. نو دا زموږ سره کنټینیوډ ریشو بټوین خدیجه، مریم and عایشه. نو دې ټایپ به تاسو هغه کوېسچن سال کوئ چې کوم تاسو سره په دې کې تاسو سره بیا کامن ټرم نه جوړیږي. نو په دې طریقې سره بیا تاسو دا کوېسچن سال کوئ. نو دا زموږ سره سیکنډ اگزامپل. اوس راځو تھرډ اگزامپل ته چې هغه موسټ امپورټنټ اگزامپل دی. نو راځو چې هغه به تاسو څنګه سال کوئ او هغه به تاسو په کوم شکل کې راځي. نو راځو تھرډ اگزامپل ته. نو third example زموږ سره دا دی Mr. Adnan distributed Rs 87,000 as a charity among 3 orphanages A, B, C. He shared this amount in the following ratios. عدنان یو کس دی چې هغه موږ سره یتیم خانې دي چې هغه یو A یتیم خانه ده، B او C. دې ته دا 87,000 روپۍ چریټي طور باندې ورکوي د لپاره چې د دې یتیمانو کفالت پرې وشي. نو هغې کې موږ سره یو A دغه ده پای کې زموږ سره یو A سیکټر دی، یو B دی، یو C دی چې کوم موږ سره یتیم خانې دي. نو تاسو ته وایي چې تاسو دا معلوم کړئ چې دی عدنان A B C ته څومره پیسې ورکړي دي. A ته په 87,000 کې څومره ورکړي دي، B ته څومره ورکړي او C ته څومره ورکړي. نو دې کوېسچن کې صرف دی موږ ته ریشو راکړې ده چې په دې ریشو باندې مسټر عدنان د یتیم خانو ته چې کوم موږ سره A B C دي نو دوی ته چې کوم دی په دې ریشو باندې کومې چې موږ سره یتیم خانې دي A B C نو په دې ریشو باندې هغه د یتیم خانو ته پیسې ورکړي دي. نو په دې ریشو A B په منځ کې ریشو 4:3 ده او د B C په منځ کې 2:5 ده. نو تاسو ته وایي چې دا فایند کړئ چې دوی څومره اماونټ A ته ورکړی، څومره B ته ورکړی او څومره C ته ورکړی. نو فرست اف آل به تاسو په دې دریوانو د دې 3 کوانټیټیز په درمیان کې کنټینیوډ ریشو معلوم کړئ. نو موږ سره ټوټل اماونټ چې کوم چیریټي هغه په تور باندې ورکړي هغه 87,000 دی. نو A B C کوم چې تاسو ما په بیګینینګ کې طریقه درخولې وه د هغې په ترو به تاسو دا وکړئ. نو څنګه تاسو ته ما ویلي چې دا زموږ سره کامن نه دي. نو فرست اف آل به تاسو 4 او 2 کراس ضرب کوئ نو 4 2 8 راغی، بیا به 2 3 کراس ضرب کوئ نو 6 راغی، بیا 3 او 5 به کراس ضرب کوئ دی راغی 15. نو زموږ سره دی راغی 15. نو اوس راځو دا زموږ سره کنټینیوډ
ریشو رااله نو موږ ته دا وایي چې تاسو دا اماونټ د دې چیریټي په تور باندې معلوم کړئ چې دوی څومره اماونټ ورکوي. نو فرسټ اف آل به تاسو د دې درې واړو په منځ کې سم معلوم کړئ. نو چې کله موږ سم معلوم کړو دې نه ځي 29. نو اوس راځو زموږ سره د اماونټ موږ معلومو چې آیا څومره اماونټ دا A ته ورکوي، څومره B ته ورکوي او څومره C ته ورکوي. نو فرسټ اف آل به تاسو A یو یتیمخانه ده نو A لپاره موږ معلومو. A زموږ سره ریشو راغلی وه 8 او ټوټل چې کوم موږ سره سم راغلی وه هغه 29. نو دې سره به کراس ضرب کوو هغه ټوټل اماونټ. نو چې کله تاسو دا کراس ضرب کوي د یو بل سره 8 او دا او بیا یې په دې باندې ډیوایډ کوي نو دې نه به راځي 24,000. نو دا کوېسچن لینتي کېږي نو سمپل کراس ضرب دی او تقسیم دی. نو تاسو ته ما الریډي تقسیم او ضرب څه نه څه به پوهېږئ. نو دا زموږ سره دې دواړو نه ضرب دی او بیا په 29 باندې ډیویژن دی. نو دې نه به راځي موږ سره 24,000. نو مطلب دا چې A چیریټي چې کوم موږ سره اماونټ A ته ورکوي د چیریټي as a charity تور باندې نو هغه زموږ سره دی 24,000 روپیز. اوس B ته څومره ورکوي نو B زموږ سره ریشو راغلی وه 6. نو 6 بټه 29 زموږ سره سم اف د ریشوز ده. نو دا زموږ سره ضربې ټوټل چیریټي اماونټ نو زموږ سره دا دی. چې کله تاسو 6 د دې سره کراس ضرب کوئ او 29 باندې ډیوایډ کوئ نو دې راځي 18,000 روپۍ. اوس راځو زموږ سره C چې C ته څومره اماونټ ورکړی نو C زموږ سره دلته موږ سره ریشو راغلی وه 15 او ټوټل زموږ سره راغلی 29. چې کله ته دا دې سره کراس ضرب کړي په 29 باندې ډیوایډ کړي نو دې راځي موږ سره 45,000. اوس تاسو ته ښکاره پته ولګېده چې زموږ سره C چې کومه یتیمخانه وه نو هغې دی په ټولو کې سیوا پیسې ورکړي او ټول نه کم پیسې چې کوم دی هغه ورکړي B ته او 24,000 چې کوم دی موږ سره A ته ورکړي. دا زموږ سره کوم 3 ریکوایرډ انسر نو هغه موږ معلوم کړو. انسر زموږ سره A ته 24,000 ورکړي، B ته 18,000 ورکړي او C ته زموږ سره 45,000 روپۍ ورکړي. نو دا زموږ سره هغه ریکوایرډ انسر. نو دا زموږ سره هغه موست امپورټنټ ایگزامپل. نو په دې نه علاوه تاسو لا ډیفرنٹ ټایپ او ډیفرنٹ چیزونو سره ریلیټډ کوېسچن هم په دې شکل کې راتلی شي. نو که دا لیکچر تاسو خوښ شوي وي او امپورمېټیو وي نو تاسو د خپلو ملګرو سره ضرور شیر کوئ او د دې نه علاوه کوېسچن ضرور شیر کوئ. هغې وجه به دی چې زما چې کوم فیسبوک پیج دی نو هغه تاسو لایک کړئ چې څومره نوي ویډیوګانې راځي، نوي ریلز راځي نو هغه به تاسو ګورئ. په هغې کې زه شارټ کټ چې څومره میتډیز کوشش کوم چې تاسو ته په ویډیوز کې انکلوډ کړم. نو دا لیکچر د خپل ملګرو سره شیر کړئ او زما د یوټیوب چې کوم چینل دی هغه سره ضرور سبسکرایب کړئ. د هغې لینک به تاسو ته په ډسکرپشن کې میلاو شي. نو څومره تاسو کوېسچن وي نو هغه تاسو ما ته په کمنټ سیکشن کې لیکلی شئ. انشاءالله زه به کوشش کوم چې تاسو د هغې پراپر انسر درکړم. نو انشاءالله د نیکسټ لیکچر دپاره زه ستاسو نه اجازت غواړم. د خدای په امان.